ولې د افغانستان لوبډلو لپاره مسلکي کوچ نه نیول کیږي؟ ولې دا ستونزه د پای ټکی نه پیدا کوي؟ ملګرو، انډي مولز هغه لوبغاړی و چې تر اوسه یې خپل ټیم لپاره 50 اوریزه، 20 اوریزه او ټیسټ لوبه نه ده کړې، خو بیا هم دی د افغانستان پخوانی کوچ او د 19 کلنو اوسنی کوچ ده. بیا هم د دې وروسته دی د غوروي کمیټې مشر هم شو. د پښتون ټي وي ټولو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. ملګرو، که چیرې مو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو ملګرو زموږ چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د بیل نشان وهئ ترڅو زموږ له هرې نوې ویډیو څخه خبر شئ. انډي مولز در پیژنو چې دی څوک ده. انډي مولز د سې شنبې په ورځ د جون په 11مه نیټه د یو خبري کنفرانس په ترڅ کې د افغان کرکټ بورډ د غوروي کمیټې مشر په توګه وټاکل شو. د کرکټ بورډ ادارې د بورډ د پخوانیو غړو هر یو حکمت خلیل کرزی، اکلیل حکیمي، سید سادات، منصور نادري او احمد شاه سنگدل پر ځای سناتوره ګلالۍ نور ساپی، د ښار جوړونې او اراضي سرپرست وزیر احمد جواد پیکار، د ولسمشر ستر سلاکار ضیاء الحق قمرخیل او په پاکستان کې افغان سفیر شکرالله عاطف مشل د بورډ نوي غړي وپېژندل شول. انډي مولز او مجاهد زدران د ملي لوبډلې د غوراوي برخه کې مسؤلین شول. انډي مولز مخکې د 19 کلنو د کم عمره لوبغاړو اوسنی او د ملي لوبډلې پخوانی روزونکی او د دویم یې مجاهد زدران ټاکل شوی ده. د کرکټ بورډ په وینا مجاهد زدران له دې وړاندې د ملي لوبډلې د روزونکي د غوراوي کمیټې او اړوند نورو برخو کې دندې ترسره کړې دي. همداراز انډي مولز هم هغه یوازینی بهرنی روزونکی ده چې د افغانستان 19 کلنو او الف یا ای لوبډلې د روزونکي په توګه یې دنده ترسره کړې. افغانستان ته راغلی ده او دلته یې لوبغاړو ته روزنه ورکړې ده. انډي مولز په 1961 میلادي کال کې د انګلستان په وارکشایر سیمه کې زیږېدلی دی. عمر یې 58 کاله دی. دی په خپل وخت کې هم دومره وارده لوبغاړی نه و. تر اوسه یې د انګلستان ملي لوبډلې لپاره نړیوالې 20 اوریزې، یو ورځنۍ او ټیسټ لوبې نه دي کړې. دی ښي لاس توپ وهونکی ده. 230 فرست کلاس یا 4 ورځنۍ ټیسټ سیالۍ کړي چې ټولې پکې 15305 منډې کړي دي. یوه لوبه کې 230 ناسوځېدلې لوړې منډې دي. په فرست کلاس سیالیو کې 29 سلیزې او 9 اتیا پنځوسیزې لري. نوموړی 158 لیسټ ای سیالۍ کړي دي چې دې سیالیو کې 4733 منډې کړي دي او یوه لوبه کې 127 لوړې منډې دي. په لیسټ ای سیالیو کې 2 سلیزې او 15 پنځوسیزې وهلې دي. که څه هم د انګلستان لپاره نړیوال کرکټ نه دی کړی، خو د روزونکي په توګه یې ډیره دنده ترسره کړې او دی برخه کې تجربه لري. فرست کلاس سیالۍ له 1986 څخه تر 1990 میلادي کال پورې کړي دي او لیسټ ای سیالۍ هم 1986 کال څخه تر 1990 کال پورې کړي دي. شاوخوا 11 کاله داخلي کرکټ کړی. انګلستان پیاوړی داخلي کرکټ لري. دوی د ښارونو ترمنځ اوږدې فرست کلاس سیالۍ لري او ورسره د 18 لوبډلو ترمنځ د بلاست په نوم سوداګریزې سیالۍ هم لري. د وارکشایر لوبډلې لپاره 14316 منډې کړي او اوسط منډې 38.95 دي. مولز په 2015 میلادي کال کې د افغان ملي لوبډلې روزونکی و. افغان لوبډله په 2014 او 15 میلادي کلونو کې د ده تر روزنې لاندې لوبېدله. دی د افغان 19 کلنو لوبډلو روزونکی هم پاتې شوی ده. ملګرو، نظر مو موږ سره حتما شریک کړئ. آیا دی به د غوراوي کمیټې لپاره ګټور تمام شي؟